ډونټ خوږې ډبل ټیسټ تاسو په فرمایش مې جوړ کی تاسو رانه وخت ډیر کمنټس دي را روان شو ډونټ جوړ کا خو برابر مې وته نه کیږي ځکه چې خو ګرمي سیزن شو ګرمي سیزن کې کیچن ته ډیره ګرانه شو خو خیر راځي چې مزیدار او اسانه طریقې سره توخه چاکلیټ وال بسنګ جوړو ساده بسنګ جوړو ساده خو هر څوک جوړول شي نارمل طریقې سره بدل ته خمبیر والو خمبیر خو په پیژنې کنه ایست متوي او هغه یو نیم چمچ ما خمبیر وایي سواغه کې 2 چمچ چینی واچوي ما پکې یو چمچ واچولا خو غټي 2 چمچ او نیم چمچ نم کم مالګه خو دا چینی پکې ځکه تم ډیره واچوي چې دې سره لګ دنه ډبل ټیک وکشي او پکې نیمه پیاله ما په واچول او دا به مونږ میکس کوو او 3 چمچ پکې کوکینګ آیل واچوي دا نارمل چمچ سي او دا به میکس کو چې لکه دې کې دا چینی مالګه ایست ارس دغه شو دې کې ما ونیلا اسن واچول ونیلا چې کم دې کنه دا مونږه خوشبو د پاره چو نو کته سره دانی خیر ما پکې چوي کیوړه د سره لوي خاطر کیوړه ورچول شي خو کیوړه چې د زیات نشي هغه مې خم میکس ک سیټ ته مې کو اوس 3 کپ ما مې دا واغستا اوس به کې موږ دا واچو او لګ لګ او په پکې چو نارمل وړو په شانته به واغو چې څنګه موږ څاغو زنه خلک په خالص په وغږي زنه خلک خالص او بوکم جوړي کپه د سره ني نو خیر د او بوکم دغه کول شي هر سهل کول شي هیڅ ګران د او دا مې ته چې دا کنه د بازار نه هر سټور نه خلاص ملاوي 2 کیلو 3 کیلو وړي خډ ډیره موږ کې دا ډبل لوټه دغه تر موږ جوړل شو اسپین وړي چې ابيل دي کنه فاین اټا چې وتوي خو خیر دا غي نم جوړيږي دا نه چې جوړيږي خو لکه شانتي فرق پکې راځي کنه نو ما خو به دې نه جوړ کو بس وړم کې خدري غنټو د پاره او 3 غنټو پس داسې خولې خمبيره شوی دي اصلي مقصد هم دا و چې دا مون خمبيره کو بالکل د پیزا وړو په شانتي بیاغو څوک چې د بیکری کار کوي کنه دا کور کې خپل لکه پیزا جوړي ډبل لوټه جوړي هغه د آیډیا کیږي او کنه جوړوي نو ما ته دونه اسانه طریقو خېل کنه دا ډونټ نه جوړول شي نو بس هغه وړو نه بدو پیړي جوړي کو غټي غټي پیړي کنه جوړي کوي او تاسو چې جوړوي کنه سلو 15 کپ مېده خو واملې چې لګ ډیر جوړ شي هغه په حساب باندې بیا وسره نور شي نه واچوي بس ان روټه چې ډیره بنره کوي نه بس غټه روټه بس آتی سونه چې دا موټه دونه بس تاسو ډونټ چې ګول او غټ غټ جوړي ډبل ډبل ما خو لګرانه دا روټه نه راشه خو خیر اوس ټول دې سایز کې جوړم بیا راوالي یو ګلاس رالی پیاله رالی چې سم رالی باغی کټ کیا کني غټ ډکن راوالي بیا یو ورکوټي ډکن راوالي په مس کې پکې کټینګ کول دیا کار کول سره مقصد کې دا شکل لګ پترنګم شي نو خیر دې زموږ روزانه نه جوړو چې موږ پکې داس ایکسپرت یو کله چې تاسو کار کوي نو کې خامخا او دا چې کوم وړل کېږي کنه دینه به اخر کې بیا جوړه کوي روټه نو هغه او چې کم پاتې شاغینه په لاس باندې ډونټ جوړ کوي یو دانه سي خو ضایع کوي ما بس دا ټول ډونټ جوړ شو دا به اوس مونږ کې نیمه غنټه رس په خامخا ور کوي دا سره چې ډایرکټ به وړو کې سره او دې خو ما داسې وکړو چې یو پیاله مې وبو واغستې هغې کې مې 2 پیالې چینی واچوله او پکې مې یو 2 زعفران دغه ور واچول تارونه چې ما چې دا شیره تیار شي چې کله هغه وخوټ کېدو نو بس هغې نه مې نیمه پیالې نه کم نیمه پیالې نه هم کم ترنه روچته کړي یا شیره او هغې کې به یو چمچ یا یو 2 چمچ کوکو پاوډر واچوي ویل چې کوکو هم زیات راغی خو 2 چمچ پکې اچوي او یو چمچ چې کوکو پاوډر نه یو چمچ به اوچ پی چې 2 چمچ کوکو پاوډر نه 2 چمچ به اوچ پی واچوي دا به مکس کړي او فریزر کې مې کېښو ولې چې هغه چاکلیټ تیار شو او کني ډیری ملک چاکلیټ وغواړي هغه ګرم اوبو کې واچوي ولې کوي دلته مې اوس دا غوړي ګرم کړ غوړي چې نارمل ګرمي ډېر سره نه کنه نو بس به دې کې ورچوي کله په یو مخ کله په بل مخ یې راړوي او 15 منټو کې دا تیار شي بس ډېر ټایم تاسو نه والی 15 منټه والی او دا چې دا بدرنګ د تخکاری کنه هغه چولې نه ما دی خو دا راوړل دا چولې تیز نه اټلې مې پاره کې خو اټلې کې هغه ډونټ پراتو هغه لا کچو و لاندې ګیس کړم هغه لږ دا کارنامه خو دا کارنامه پکې راځي وړي خبرې دي بس به چې کله ټول سره کوي نو بیا به راوالي او شیره کې به بس یو طرف او بل طرف بس داسې نه چې پکې پریدو به نه مګر ټول ورچوي کوي ورچوي او روته نو چتوي چې بس داسې یو طرف بل طرف دغه شي چینه شیره په لګي او چته کوي نه ټول باندې بولګي چې کم باندې موږ چاکلیټ لګو هغه باندې دې سره بدای یخ شي کله دا یخ شي نو به چاکلیټ افریزن راوځي څنګه یخ او خپل جمع شوی دی چاکلیټ بس هغه په وغي او دا سپرینکلز نه دا مارکیټ نه ملاويږي دا رنگ برنګي چي دي کله سړي په واچوي کني د سره بس ساده چاکلیټ هم صحیح دی چاکلیټ لکه تاسو ما اسانه طریقو خلا چې کوکو پاوډر د سړي خل اسانه شو کني چاکلیټ ولي کوي اپی واچوي کني ساده ډونټ هم مزه کوي دا نه چې امزه نه کوي دومره اسانه طریقه مې ته خلا سم چې دې کې ګران خو سنو خو که تاسو چې پیزا جوړ کړی د پیزا اورم جوړ کړی برډم جوړ کړی تاسو له بدا طریقه هیڅ ګران نه لګي بس واخلي دومره نرم دي کنه او دومره مزیدار لګي کنه چې دا کله ما جوړ کو دي ما ورکوم په هغه ټایم کې ختم شو نو ما دا ویل ځان سره چې بیا کلم جوړم خډیر به جوړم او چې کله دي تاسو شوق سره خوري شوق سره اخلي نو دې ځکه ماته لګي چې زما مهنت فزول لا نړو ولې چې کور وال خوشاله شي نو بس زما خوشاله شمه نو تاسو له مې ریسپی درکاو کور وال مې خوشاله شي دی وای عقل نه کار غستل